بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو دوستانو، نن درته وایم چې څنګه کولی شو د خولې بدبوی له منځه یوسو. د خولې بدبوی ډېر لاملونه لري چې له هغو څخه د ګردو ناروغۍ، د هضمي سیستم خرابوالی، د وینې شکر زیاتوالی او د ځیګر ناروغۍ د یادولو وړ دي. د خولې بدبوی د ځینو ناروغیو سربیره غاښونو ته پاملرنه نه کول د خولې د مختلفې ناروغۍ او د خولې د وچوالي له امله رامنځته کیږي. د خولې د بدبوی له منځه وړلو لپاره د ورځې 2 ځلې غاښونه برس شي تر څو خوله کې پاتې غذایي مواد، بکتریا او له منځه تللې حجرې ووینځل شي. خو په یاد ولرئ، د خولې بدبوی د غاښونو خرابوالي له امله هم پیښیږي چې باید ډاکټر ته مراجعه وشي. دلته هغه لارې چارې درښایو چې د خولې د بدبوی له منځه وړلو کې به درسره مرسته وکړي. مسواک هم دوستانو ډېر مؤثر دی د دې لپاره. اول، چای وڅښئ. څېړنو ثابته کړې چې په شنه او توره چای کې پولیفینول په نامه مواد موجود دي چې په خوله کې بدبوی لرونکي بکتریا د زیاتېدو مخه نیسي. پولیفینول په خوله کې د موجودو بکتریا د هایدروجن سلفاید تولیدولو مخه نیسي. دویم، بوټي استعمال کړئ. د خولې د بوی ښه کولو لپاره ځینې بوټي استعمال کړئ. ځینې بوټي لکه نانا، کشنیز او ترخون د خولې بوی له منځه وړي. یاد شوي بوټي باید 1 دقیقه په خوله کې وژول شي. دریم، ډېر مایعات وڅښئ. د اوبو او نورو مایعاتو زیات استعمال به مو خوله تازه او مرطوبه وساتي. څلورم، له ذهني فشار ځان وژغورئ. په ډېرو خلکو کې د خولې بدبوی د ذهني فشار له امله رامنځته کیږي. ذهني فشار په خوله کې د سلفر مرکبات تولیدولو سبب ګرځي چې له امله یې د خولې بدبوی رامنځته کیږي. پنځم، دوستانو، د سګرټ او نسوار څخه ځان وساتئ. د سګرټ او نسوارو استعمال کیدای شي د خولې د بدبوی او د غاښونو د ژر خرابېدو لامل شي، نو باید چې د سګرټ او نسوارو څخه ځان وساتو. دوستانو، که چیرې تاسو زموږ په چینل کې نوي یاستئ نو په خپلو ښایسته لاسونو زموږ چینل سبسکرایب کړئ تر څو زموږ نورې ویډیوګانې او معلومات ترلاسه کړئ. په خپل ځان ډېر پام کوئ. الله پامان.